پشتون نمی دا بیگا ما صدیقی و تا چی تا اول بیگا دا کور خو پلیت را خسته پریخ ورکی دا اوخ را پا مرتوان وکا کورکی را خسته نازه نخرم ما گلدوی کی پاخت ما لادر بانشین که آخر او چا پا ما خلطوان وکا بیار پا ما ویلی پلیت اگر راوڑه نه پا ما ویلی را واخست پا 20 روپے پلیٹ دیگا نا چک نه یوار مرچه سارا سلطان پیچه مخلص سلطان پیچه بیا پیچه پا 20 روپے پا 20 روپے ٹکان لره پا 20 روپے پلیٹ 40 دومره اوس سړی ته ونی کی 40 روپے بیا خورین نه والله اندسی 40 روپے وروړي کسان اندسی 40 د ما لوړې بیا چته بل چته وخوړل بیا ما وړکې کې نه وړکې وخت هم هغه کړم بچی دا و په لیوانیو نور مسواب نه کیږي مور کی وای چا دوه غي دنیا خو وړه تا خو خلک دوی دي دا خو پارچه ثواب ګټ خدای ته بچی شه دا خپل وړل ما خو ډېر لوی خزانه بالکل لوی دلبارون څه